د تمدن تلویزیون عزتمنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره مو زه هرکلی کوم د 11 بجو مهم خبرونو ته. د ماشومانو ژغورنې سازمان اعلان کړی چې د هرات ولایت یک شنبی ورځې په ځمکتریک کې لږ تر لږه 4 تنه شهیدان او 160 نور ټپیان شوي دي. دغه سازمان ویلي په دې پیښه کې پر انساني تلفاتو سربیره د رباط سنګي ولسوالۍ د بلوچ په سیمه کې او یو شمیر نور کلي هم ویجاړ شوي دي. بیا په همدې حال کې د خوړو نړیوال پروګرام ویلي د هرات ولایت ځمکتریک ځپلو سره د مرستې لپاره 19 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري. د دې بنسټ په وینا د هرات ولایت په وروستي ځمکتریت کې ډیری هغو کلیو اوسیدونکو زیان لیدلی چې له دې وړاندې هم بشري مرستو ته بیړنۍ اړتیا درلوده. په کابل کې د چین سفارت اعلان کړی چې دغه هیواد د هرات ولایت له ځمکتریک ځپلو سره 10 میلیونه یوان چې معادل یې 4.1 میلیون ډالره کېږي مرسته کړې ده. په کابل کې د بیجنګ دغه سیاسي چارواکي ویلي دغه مرسته د بیړنیو بشري مرستو په موخه افغانستان ته ډالۍ کړي. د چین سفارت په خبرپاڼه کې راغلي له دې وړاندې هم د دې هیواد سرې میاشت د هرات ولایت ځمکتریک ځپلو سره 2000 امریکایي ډالر نقدي مرسته او یون تدارکاتي توکو مرسته ترسره کړې وه. د امریکا په الوینی ایالت کې یو شپږ کلن فلسطینی ماشوم د مسلمانانو د کرکې په پار شپږ ځله په چړو وهل شوی او په شهادت رسېدلی. هممهاله د دې ماشوم مور د یوه 70 کلن له لورې د چړو په ضربې سره ټپي شوې ده. دغه بریدګر چې د دې مسلمانې کورنۍ کور څښتن ښودل شوی د برید پر مهال یې د فلسطین او مسلمانانو ضد شعارونه هم ورکړي دي. د قطر لومړی وزیر شیخ محمد بن عبدالرحمن او بهرنی چارو وزیر د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو له همغږي کوونکي سره په لیدنه کې دغه هیواد له خلکو سره د دوحې پر ملاتړ ټینګار کړی. د قطر بهرنی چارو وزیر له لوري په خبره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په دې کتنه کې د قطر او ملګرو ملتونو همکاري او د افغانستان وروستیو بدلونونو په اړه بحث او خبرې شوي. د قطر لومړی وزیر د افغانستان له خلکو د ملاتړ ترڅنګ په افغانستان کې د امنیت او ثبات د ټینګښت په برخه کې د ملګرو ملتونو له هڅو د خپل هیواد ملاتړ څرګند کړی دی. د اقلیمی بدلون نړیوال اونۍ په مراسمو کې د لومړي وزیر مرستیال اعلان کړی افغانستان د اقلیمی بدلون له اغیزو او د جګړې پر مهال د وسلو د استعمال له امله سخت ځپل شوی دی. مولوي عبدالسلام حنفي زیاته کړې د چاپېریال د ښه والي لپاره د هر ډول ګام ملاتړ کوي. همداراز د کرنې ریاست وزیر په دې مراسمو کې وویل چې د ګلخانهیي غازو زیاتوالی د اقلیم بدلون د ټول بشریت ژوند ګواښي او پر وړاندې یې باید په ګډه سره مبارزه وشي. د هرات ولایت په زندجان ولسوالۍ کې د 122 میلیونه ډالرو په پانګونې سره د سمنټو یوه تولیدي کارخونه جوړیږي. د کانونو او پیټرولیم سرپرست وزیر وایي د دې فابریکې په جوړېدو سره به د هیواد د سمنټو اړتیا پوره شي او زرګونو تنه ته به په دې کارخونه کې کاري زمینه برابره شي. دا ولنډ خبرونه تاسو را بولم. له تمدن څخه پاتې خبرونو ته الله مو ملشه.